ملګری ملتونه په بنگلاديش کې د روهینګیا مسلمانانو وضعیت ته اندېښنه لري. خود دې سربیره د روهینګیا مسلمانان ډله ډله بنگلاديش ته روان دي. خواري، ناروغي، د امکاناتو نه موجودیت او نامعلوم برخلیک. د روهینګیا خلک لنجدي ویني میاشتې په بنگلاديش کې لږه ستونزو سره مخامخ دي. د دې مشکلاتو سربیره دوی دغه خوار هیواد ته روان دي، ځکه چې دوی په بنگلاديش کې څنا څه قانونه خوندي احساسوي. ملګری ملتونه د بنگلاديش د سرحدي ساتونکو په وینا خبر ورکوي چې یوازې د دوشنبه په ورځ له میانمار یو لسر مسلمانان بنگلاديش ته مهاجر شول. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتو د عالي کمشنري ویاند ادریان ادواردز د سیشن بي پورس په جنوا کې خبري غونډې ته وویل هڅې روانې دي تر څو دغه کډوالو ته یو مرکز جوړ شي. له میانمار څخه بنگلاديش ته د ډیرو کډوالو شاهدانو موږ د بنگلاديش له چارواکو سره کار کوو تر څو یو ترانزیتي مرکز جوړ کړو چې په راتلونکو ورځو کې د مهاجرو د لویو ډلو لپاره چمتووالی ولري. د ملګرو ملتو په باور د تیرې اونۍ په پرتله د روهینګیا کډوالو شمیر زیات شوی او هر ورځ لږ تر لږه 2000 تنه بنگلاديش ته ځي. د اګست له 15 میاو په میانمار کې د روهینګیا مسلمانانو پر ضد د شخړو له پیل تر اوسه د روهینګیا مسلمانانو تر 15 لک ډیر کسان بنگلاديش ته مهاجر شوي دي. دغه کډوال د نورو ستونزو تر څنګ د کولرا پر اخیستونکو ناروغي اخته شوي دي. ملګرو ملتو د کولرا 9000 دوزه واکسین چمتو کړی دی چې نویو کډوالو ته ورکړي او په دې ډول پر دې وژونکو ناروغي د اخته کسانو شمیر کم شي.